د ننګرهار په اچین ولسوالۍ کې د مامندري تنګه هغه سیمه ده چې لوګي تی پورته کیږي د اسلامي دولت نومې ډلې یا داعش د وسلوالو تر ټولو لویه ځاله بلل کېده. ټیک لس ورځې وړاندې همدغلته د امریکا له لوري تر ټولو ستر نا اټومي بم چې د بمونو مورې بولي وغورځول شو. اوس هم چې څه لیدل کېږي دغلته افغان امنیتي ځواکونه او دوی وایي چې یو شمېر بهرني ځواکونه هم دغلته دي او د اسلامي دولت نومې ډلې یا داعش وسلوال له دوی سره ځای ځای مقاومت کوي. په ځینو سمڅو کې دوی اوس هم دي. څه چې دلته اټکل کېده افغان چارواکو ویل چې سیمه یې پاکه کړې ده او د داعش وسلوالې د منځه وړي دي. خو دلته په سیمه کې چې کوم د جګړې په لومړۍ کرښه کې کوم امنیتي ځواکونه دي دوی وایي چې له هماغه ورځې چې دلته عملیات پیل شوي او وروسته بم وغورځول شو له اسلامي دولت نومې ډلې یا داعش سره د افغان ځواکونو سختې جګړې روانې دي. دا اوس هم دلته په دغو غرنیو غونډیو باندې د ناټو پوځي چورلکي او همدا ډول جنګي جیټ الوتکې لیدل کېږي. دوی دغه سیمې د دغه تنګي خواوشا سیمې په نښه کوي او وایي چې لا هم دغلته د اسلامي دولت نومې ډلې وسلوال شته چې دوی غواړي له منځه یې ویوسي. د ولسي خلکو په تړاو دلته چې څه لیدل کېږي همدغه سیمې ته د بمونو د مور چې کومه سیمه کې کارول شوې ده دغلته ورڅېرمه سیمو کې لا هم خلک په خپلو کورونو کې شته دی او دوی هغه خلک دي چې دا وسې نه درلوده د سیمې نه دي ووځي د دغه بم له امله چې د اوښتې زیان کومه خبره کېدله. داسې څه په څرګنده نه لیدل کېږي ځکه لا هم جګړه ده او دا اټکل ګران دی چې وویل شي د دغه بم له غورځېدو وروسته په ذهني ډول یا له روغتیايي اړخه کوم زیان خلکو ته اوښتی که نه. ولې لا هم دلته جګړه روانه ده او په اسانۍ سره د هر څه معلومات نه کېږي. د بمونو سیمې ته د نږدې ورتګ آن ځایي امنیتي ځواکونو ته هم اجازه نشته دی چې هغه سیمې ته ورشي. خبریالانو ته هم دغه اجازه نه ورکول کېږي.